वालेकुम सलाम बच्चिया ज मरीजों ज कलाड़ो ज कलाड़म नशम स परवा निश्त गए तो पल मकतत मपरे था वाली चिस्ता पर मुख के अंदर प्रत गए लारा जो असर देना नहीं मोरस मकतत तो गम होनी मोरस बता सर पखार कर नजे ना तब कार न के तब मकतब है तब दे मुल्क ता खिदमत के कार का ओलम खिदमत दे जो दखल प्ला खिदमत न कम न चाबे को जो के दमोर प्ला पा दमोर न जन्नत दे जन्नत बच्चिया तो पेश मैदान के ना काम है की जका चिता सर ते दे प्लार दुआ दा तब जमा खबर जरूर मने खदा प्लार संग चिता जरूर जन चिलड़े तैयार कम हो गए शे چمور دے چند دے نو تا تس ضرورت ہو رشتیا خبر چ خزم د کور یو چراغ وی چراغ जोर बानी राजे धन नपस दास्ता रोड कथा जमा भी नहीं
دے زما بازو دے کتا زما سرے دے زما دملا تیر دے او دملا تیر چیز ہر سڑی قوی دی نو آغا میں اشتا پار از دوانی زوان او زوان پا زوانے کے پخفل باچائی باچا دنن نورو سا زما اس آغا مادر چریک دے خوی او خبر میں اورا چی بیمانی نمان کما سے بادر رو چی میں گفتو دیرا تاغی نغیرتی رو رو زمانم سکندر یاستان زمانم احمد دے احمد نن پس پستانم زما پزرا باندی د سلطان پزرا باندی د سلطانم د سلطنت تا کورلی نا رستے شوی و نن پس پستانم احمد نا باچای باچا سو باچا بیک واخلا زما په موټر کې کېده بل بیک د پیسو یې خېده هغه واخلا دا کاروبار دی او په کاروبار کې غلامی نه منو خلو ته د بادشاہ غلامی نه منې او څوک چې د بادشاہ غلامی نه منې ته پوهېږې چې د هغه انجام څه دی مرګ دی مرګ سمره چې ته د جرمونو دنیا وفادارې دا غې نه یو فصل زه د خپل وطن وفادار یم که د افغانستان د خاورې لپاره زما سرم قربانېږي نو یو سل ځل به قربان کم یو خبره مې یاد ساته چې یو ورځ به هم د دې وطن سینه سیرم او ستا د مرګ پرده پوخ به ته جوړوم دا زما وعده ده د پولیس عامر صاحب چې تر څو پورې زما سینه په مرمۍ سوری سوری نه یې کړي دوی تر هغې ما نشي نیولی ته به هغه وخت په بادشاہ بادشاهي وکړې چې د بادشاہ په تن کې سا نه وي سا
जी बाबा खदा दरोड़म खुदा जर्मी ना ना दामा सर दकूर का रुकई ना ब्याद जमा शिकायत ने बाबा तो शुरू कर द बाबा चम चीजों को चिरेगा आप वादे खुश तो जमा शिकायत ने शुरू की बाबा था ओ गोरा का नरोड़ा तब मरत से नवे तो लरो सुस्तार स्तर गुड़ा ने जरा कुर कारु न कुम ओदा जमा शिकायत ने कही ओहो यो खदे कुर कार ब सुमरे चिता सु द्वार दरा तक खुले की जंग का वे कता सो दे कुर कार विषय को लेकर ना नुमा तो सफा हुआ है चिज दे कुर ता खरूर जाना दे कुर ता स वले सुक तो खो कड़ी दे स ना ना मा कोई सुकम न दिखवा करे को मतलब में दाले चि दे कुर तो पखपन हमला होता लम ओ गोरे कना बाबा तारू रूप मा बस टू की गई हालांकि बकुर की दो पेगले खवें दिना सदी हो ब्यान दी वैसी से बेरा कोर कार कुम पछे तास तास खबर कोन दुरुना है तास खो कना ते ना कोरा बादा होई ओ कोरा ना होई वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम करस दे सरा द सुदु उसुल को ओ नजरम ब दुनिया के इंसान बायद इस मरीज हो गए ओ कदा सने भी सड़क बगाड़ा خزم ما دژبانیا ویسا جوړا شهرا او نن بیا پولیس را بس لگے دلوا خزنه پویګم چې څنګه زما د سوري په شان ته ما بس لگے درې هغه پولیس والا علاج کول پکار هغه پخپل لاس پخپل ځان باندې عریضه کړی دا او ها د خپل ځان دشمن جوړ شوی دی یو څو کسان به رولېګم چې کار تمام کی نا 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 هیڅ کلا نا دګل سره زیفون کی خودم په کاروبار کې د پولیسو لاسو خنا ما ته فنګا کی ډیر فنګا کی او چې کله مې دا نه پته خراب شي نو بیا هغه زما ښکار دی نه نه ته په ښکارې وي چې دغه ښکارې دغه څه پته ونه شي خوښه کمرې ته او آرام او ها بیا چې تا کار پسې تلې سکندر بازار سره پوه اوکے خوښه زه په ما खुशहाली او مې تلکه د دې پاک صفنه مې روباسم او بینه کا بکوم سبا دې زمون کامیابیږي چې زما راپور صحیح ده تاسو کوم راپور دې ترلاسه شوه چې تاسو پیډاړه بچا او سکندر نن د سیم پغاړې او سودا کوي نو بیا ټول کسان ته وځي تیار شي نن باقي ټول څه گرفتارون که اسمان ته خېږي نو د خپلونه به رانیسم او قسمه کې ته پزیګرو د خپلونه به رانیسم او ها یو خبره مې بلوري چرتا غی په جواب کټه شروع نو تاسو د خپل ځان لري فاصله د بارا تل شروع دی ورته
دارا تو ہے شمال مراور ہے او سکندرا بیک تو پولیس واچ اپ چھوڑو نہ پھر مراور سے واسطے جو تاکہ بلاڑ خبروں تمیرا یاد شو استاد دلران تا ته چرتا یادې ګم مونږ غوړي باران خړ سو کې ا دینا تا په نظر کې هر وخت مجرمان وی مجرم اونیسا او نام واخلا بس بس لکه مزه خبر کوا دې کری دی ونه مونږ غوړي غوونه لري اسې نه چې بیا رات سو پاتم شو ما ته دې کومې نه راته داوا کتره ته پمینا اوس را تو وایا چې زما په سترګو کې تاسو ښکار شول مینا دا تخکار خوشحالي دا تخکار خپل جون دا تخکار نور بل څه அங்கிருந்தான் நான்
کمزور نه ده چې یو پولیس په به رڼا ورځ تورش پکې پداسې دام کې ویني سم پداسې دام کې ویني سم چې دا وته کې به وکیل خو پیدا چې قاضي سره بم نه ځنی نه روز تبا تر هغه بل ښکار نه کوم چې تر څو مې خپل د سترګو اخزې نه شي ته پوه شه ا د جمال ختمول نو کارونه ماته پرېږده تاسو دواړه خپل کار کوئ ولې چې ستاسو کار هیڅوک هم نشي کولی او بیا پاتې شو د جمال خبره هغه له به تاسې کس ګورم چې درد او مرګ یې هم د هغه په غاړه باندې او بیا د دواړو په مرګ کې زمونږ خیر دی بادشاہ پلاس کی بنگڑی نے اچھی ہو لی او نا کس مرے دے چھ دبل خکاری پکوا خوی خپلا خیٹا مرا کرو تو دا کنے بیمار قبل دے نا دے بیغیر تیجو بادشاہ زما پتا باندے پورا پورا اتبار دے او ہاں زستا بادا رہتا سلام کوم سلام خدا جنگ دا جنگ دا جرم او دا قانون ترمین زدے او بیا دا قانون لاسونه ډیر زیات اوږد دي دا قانون یو سترګ ړندې او بلې بینی آی کدا ړندې سترګې لاندې ګرځي نو هي سم نشتا او کدا بینی سترګې لاندې راغلې نو درد لري خو مرګ نه بس بس په دې خبره ټیګه کېده په ورته تا نه بلکې په قرار مور سره ګورم زه پمان تدا تعقیب کا چې دې نن سبا چا سره ناشته پاست کړی سبا ما خدای ولی ونی ځان قانون ته تسلیم کا زتا سره دا وعده کوم چې قانون به تاره کومه سزا درکړي بادشاہ د خپل د ژوند خیرات د چانه نه غواړي وقت دومره درته وایم زما مخه پرېږده او که زه ستا مخه پرې نه دم نو بیا نو بیا دته هیڅ کوم څو نه وای دا یو مجرم سره سره یو بادر ځوان انده او زه د بادرانو قدر کوم تاسو سره اوسم وخت ځوان بل ځان قانون ته سپاره د پولیسو امر سره تاسو په کوم جرم ما گرفتار وای زه د خپل جرم پختنه تاسو نه کولای شم زه تا د کچاګبري په جرم کې گرفتار وم کوم چې د ډیرو بی ګناه انسانانو د مرګ سبب ګرځي زه دا منم چې ته د پولیسو یو افسر یې خو دا ما په فکر تاسو لا دې کم دی زمنګ د ملک په قانون کې بغیر د کوم ثبوت نه څو ګم نشي گرفتارولای آیا ته که زما په خلاف کوم ثبوت لرې نو چې د قانون ځولنه زما خلاف تاسو ورځي مستو زما یو خبره یاد ساته یو ورځ به سره د ثبوت گرفتاروم او د ما بس تور تیرو ته بیاستو دا زما وعده او دا زما وظیفه ده خیرت دے اے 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 ا
بل خراب نشي كوالا وقسام قلب لدم سرمان سوين نشي هاي سيكندر سيكندر هاي هاي سيكندر سيكندر هاي سيكندر بادشاہ زمرہ کمزور ہے دے چخپل مجرم پولیس تو اس باری چکلن ہم تو پولیس نازاد چھے استاز ایک گور نہ بلکہ گور دے گور تقدیر مسالا وا او پی فشوا سکندر زما سره لوبه کوي او په سامان کې موټر راغلی دی و خدا غي نصیب خو چې پولیس راغل خو زما د لاس نه خلاص کړ هغه چې هر څه کې هر څه پای هغه زما د زوی نه مخ کې د سمکه تر څو نه دی هغه اوس د پولیسو په قبضه کې دی خو چې کله د پولیسو نه آزاد شو نو په مخ ورک به زمکه تل تر سوز د سوز تل تر زنور سوره د الله غواړم زیدا شي او دا غ ټول پیدا کړي او دا غ ټول فردان ختم کړي چاچه زمان چاچه زمان د کور چیرې وځو لاره صرف دومره ته وخت تا چا وخت بل دی ورو جنازه وکړه بیا به دا یو سره ګورم مشران چرگی لے برولی گئے چہ ہاغ خلق سرا دروغی خبروں کی نبی بنا سلطان دیر ظالم انسان ہے آغا بھائی اس کا لندہ سپین گروہ مخون بابا مونگو آگوی کرے پخبر اللہ شو آگوی تب امینہ زیارو کو جہ زمان درور جن مولا خیرات کی راکی آغا میں انسانان دی تاہوی پزر کی بم لگ شانت احساس ہوئی کنا بابا اولو زمان سلطان
ته زما رور سره خو لږ معامله وکړه، خو تا سره دی که نه، د هغه په کتو به زما زړه ته لږ حوصله مېلو شي. زه پوهېږم چې الله تعالی داسې حادثه چاته پېښه کړي، هغه دې بیا د خپل زړه نه سندان جوړ کړي او د پلکونه ګزار نه سره نه خو پاتې شوه د وزې خبره ما ته ستا تګ ښه نه. ښه، نو ته بیا زما رور له ورشه، زه به کور ته لاړ شم. زما وړي خو به په جړا باندې ځان مړ کړی وي. وعلیکم سلام حضرت سلطان، نماز رکی کرتی دی تو بس ضرور آسے زندان خود ہے او بادر انسان تو ان کو او دا وزا خود زمک پل کر دا زگہ خود پتے دروازہ دنگا شو زندان دا غیرت نا تخم اور درد نا جوڑی او دا سکرون پیٹ ہے چو ورلان دے اسے دا خوالی پزے بدن بینا پائی دا خوش بے کس لکی او بیا هم دغه دروند پیټی په خپل زړه کوز نه کوي د بل انسان محتاجه به. نو بیا هغه کس چا چې زما زیر وژلی دی زر تر زره هغه زندان ته لیږل غواړم کوم ګل چې هغه په خپل لاس باندې کرلی دی چې هغه ګل هغه په خپله پوه کړي. لږ حوصله وکړه سلطانه، لږ د حوصلې نه کار واخله او بیا وایي چې د صبر میوه خوږی. تاسو هوښیار خلک یې، تاسو ښه پوهېږئ چې هغه غریب دا کار د کس ته نه دی. د چا په جرمونو پرده ما اچوه؟ مجرم لاس په لاس نیول شوی دی، که تاسو سزا نه شي ورکولی نو بیا موږ پوهېږو چې څه وکړو. ورې تاسو لږ د صبر نه کار واخلئ، چل بازي مه کوئ. حتی قانون مجرم دی او هغه ته به سزا په قانون راځي. موږ دلته ستا نصیحت اورېدو لپاره نه یو راغلي. زما په زړه چې کوم اور بل شوی دی هغه اور وژلو لپاره راغلي یو، او هغه اور په اوبو باندې نه وژل کېږي، هغه به د هغه په وینه وژل کېږي، د هغه په وینه باندې. انسان مرض علاج کرتے خبر دادا انسان نہ پمنس کی مساو کی ستار اور زما بدبخت تجوید قسطہ نو وجلے تا تقدیر مسئلہ وا چھ خدا دا غب غارا کہ زما پا زوی سے وشو نو زما خاندان با دا خور سر خور شو تا خدا دا پارا زما پا خاندان رخم ہوکا بس دا خبر اپلک دا دلور پسر در دے ہواگا ڈاکٹر توڑے د چا ولا چې چا د لاسه په سرو وینو کې ولمبېدو د هغې پلار به هغه چېرته وړي؟ په دې هر څه باندې ښه پوهېږم. زه تا ته ملامت یم، ښه خدای دپاره زما په دې تباه شوي خاندان باندې رحم وکړه او د دې سمندر نه بار روباسه. بس ډېره خبره ته حاجت نشته، زما مې یو خبره په خلاصو غوږونو واوره. کوم سمندر چې زما ورور غرق کړی دی هغه سمندر ته به زه یو طوفان جوړېږم،
خپل د ورور انتقام به ته اخلي. او چې زما ز ستاغون ته کې بچا سره وی نو زما ز هیڅ څوک نشي بربادوري. زما ز رکا بادیږي او که بربادیږي ته دې زمار صرف دی. د بچا زړه دې واته دې سر دې ټیګ نه ده. او بیا خو زړه زړه تلا راوي ته چې ما سره سمره مینا کې دا غیر زیاته مینا ته تاسو راکو तो मास्टर अमीना के मास्टर आ तो माँ को यकीन न रहेगी जब तक शाले ने बने निशम का पता सकी गया होगा ना तो तुम्हारा दस्ते में जरा स्टार दिला से नोरा मुझसे दे दिश्या ओ बिल्कुल दिश्या جرگی غر کا ہر سمرہ ڈوڑی وہ پسر اللہ دی اور بیادا جرگہ کو زمین اپلار نکمی راست ہے تما خیال دے چاہا وہ اپلار نکمی راست ہے تم رسپت نہ بھول کتا سر اثر پا دے جرگہ کی گڑنوں کئی نو دیر خبر نا زمان گڑن بلک مشکل ہے ولی چیز زیادہ دولت کار کنے میں تا سو ہر چاہی اللہ بھی باچا رہے اما خبیان سو انو شنو زین کا سر نظر وزم بالکل بالکل ضرور ہے اوہ جرگا جیسے فیصلے ہوتی نو ماں تب ضرور کیا بالکل صاحبہ ضرور بنا تھا ہلو سلطان خبر کو برد خبر کو ہاں سمرا وقت شو چھ مال میں در تالی گلے دے او دا پیسو درک نشتا سنگا زمان کو پیسو خیٹا چھے خیت یا شول والا نیما کہ دماغ بھی درتا خراب شو نو بیا با در بانے خوری واچو تا پر یہ خبر بانے خب ہوئے گی چی پدی روزو کی زمان زوی مر شبے او زو زد آغا پا مراسمو کی گی روما آغا دا خدا ہو بخی دارا تو آئی چی زمان پیسی بسنگ کی گی او کانو دا با در تخنو بی گورو با چی چا تخنو تبانے گی صرف او صرف دا وقت انتظار کوا اورے دا وقت انتظار قبل دا قمق الخلق کار بھی وایا زید خیا چھ بادشاہ تر سر حساب و کتاب کی بادشاہ تانا نہیں رہ گم اسم بغاڑا ستا انتظار کو انتظار تا بدل پر گم دا سے فکر ہو کچھ انداوز در اقم لار جانا کہ دا سے خلق و تمنگو خور دو وہ سبا ورات بس بس بسار رکھ دیجی خبریں
حال کې چې خپل احساسات وکړو زمون په پیسو زمون په خرچو باندې تاسو ته پرې سره مستمو کارته راکې مونږ ته سره راکې ولې اخر دا په کوم جره مو چې د قانون په وړاندې خپل سر په تلې کې نیول لري هم دې پیسو لپاره برې د پیسو په مقابل کې د هیڅ چا پروا نه لري خانو زه به نن داسې ته ولېږم چې پیسې خو پرېږده چې د هغې پوی او رنګ پسې به وړون شي رنګ پسې ځکه چې تا د پاچا په موجودیت کې د هغې پلار دفتر وکړی د هغې پلار ته ځان ته دوم پلار مو جوړوله خپل پلار په سترګو کړه د سلطان جانا ته د سترګې پټې کړې دي ځکه یې خپل پلار ګڼې
الله زما دا خوب رښتیا کی زما رور زر ته در کور ته راغلی خبر وینه بدل وینه مرگ وجود د الله په واک کې وي او بیا وینه په وینه نه مینځل کیږي تاسو زموږ په زخمونو مالګه مشن دی دا منو چې وینه په وینه نه مینځل کیږي مګر دا خبره مورا وینه د وینې پسې تویلی شي ګوره ته ځوانه وینه د جوش کې ده د اوس نه کار اخلي څومره وینه به تویه کړي د وینې سیلاب به جوړ کړي اخر به د پښتو دې زرګې ته کینې بچه ستا عمر وړو کې دی ستا وینه په جوش کې دی زیرا ته وجرې دی او زوی به ورته وجدم او چې کله دواړه مساوي شو نو بیا به ورته جرګې ته کینم مورا خان صاحب خدا پاک د انتقام اخیستونکي نه بخښونکی ډېر خوښوي تا هغه وبخښم الله به تنه راضي شي او بیا د هغه لاړ ده موږ باید د هغه دنیا غم وکړو دا د مالګې خبره نه ده دا د پښتو خبره ده خبر دې ډېر خوږه مشره دې به راسره هم پښتو ته کښېني د پښتو نه به تښتې ده پښتو مې منلې او راغلی یم د پښتون په ډګر ناست یم عذر درته کوم همدا خو زموږ د پښتو دود او دستور دی زه به یې وبخښم او دا ټول درد به په دې خپل زړه باندې تېر کړم خو ها ریم ګل به هم زما یوه خبره مني خان صاحب کوم خبره دې په زړه ده ته خو پوهېږې کنه چې په دې کلي کې څوک قتل وکړي نو بد به ورکوي او ته به په بدو کې خپله لور زما زوی پاچا نه ورکوي څه بد دا څه وایي بد بالکل بد ما ته دا منظور ده خو په اسلام کې دا ټکی سپک دی چې خدای تور سره نه دی سپکی کړی نو ته انسان څه کار دی ته انسان کم انسان چې د الله نه یریږي حرام ته حلال وایي هغه به د انسان څه قدر وکړي خو زما دا زړه دا وایي چې د دې کور نه زما جنازه وځي خورې سلطان دا پارا گیس چی دا بادو پنومی آغا ورطا واتای کم ورش پستر بخکاری خونا سو تا پاسو بی دا عمر پور انسان یاد ساتا سخو خیران دیتے یو خوامی دا توی دا جن مسالا دا او بل خواه دلو ما تا خود هر نمال وو با مخکڑے ما
نرا تا گودر معلوم دے قانون فرمان دا سستار زو در نہ خبرے ومشتا دور کوالی نہ والا تا غٹواری تو انسان کول اولاد زو پا خو باندې دی او چې کلا غي سمرت ورسی بیا یو داسې خزان چې پستر بخکاری ولار ورته نشي دی یا چې انسان اخبر الله سخبر اولاد هغه خزان ته ورسی هغه زو ستیری زدی خبر رضات سپیره رواج چه زمون اسلام من کړ بیا زمون دولت تاخی مخنول ولی نکی رضات سپیره رواجونو مخنول پکار دی مشر سنگ انشاء اللہ تعالیٰ پختل کتاب کی بد ور قول بند کری ان کا کسی زمن پہ قانون کی بد ور قول نشتا اب یا بد ور قول پختل ہے جرم ہے اب یا ذات سے اوقات چھے زمن کے اسلام اور قانون اتوارا نہ منی نو چاہ دیتا سنگر پارا کے لئے گورا مشرہ ستا رزوی دا خوشکی دو دا پارا دا سلطان رضا زبیو یعنی بلا اسلام را نشتا وہ او بیا بولو زی پا خبر کے دل ارمانانو دا خبران کم خا خان تا خبر دا ستا خبر دا کار کس دا نوز بزر ضرور دل ارمانا کار دا دل ارمانا تا دا خبر بردا تلار شخ بزان دیار کا ولی جی رکر خلق با بیا بزر گیر آزی او ها تلار شخ کری تا او پا کری تیر خلق مخلی بل کا چه خلق سور سور ہم دوز ایزوانا لبودری با زیره تانه داتا پوسکو ما چه زی انسانیم او که زناورا که چه رتاشت زی زناورا کارم نبیاد کلی دا طول خلق زما پا مره چاڑا ولی نرا کاغی الالیم نی ولی نا او که چه رزی انسانیم نبیا ما تا دوم رسپک ولی بوری تا تسوه یو انسان تا سنگه دا انسان پا سرگو سونه بوری تو خوی اوزوان گی کسو ستا پا کور تور داغ اولے گئی نو تبا سکے زما دا کور پا طرف سو کچھا بستر گو نشی کتا او پاتی شو تور داغ تو تور داغ دا لگے دونا بے مخ کے دا قبر تور تیارو تلے گم بیا تاسو ولی پا یو خزبان دے الزام لگوے دا خلقو پا مخ کے ولی شرموے دا دنیا دا خلقو پا مخ کے بدناموے پل سر خوب تاسو تا فخر نو چھت کے خود یوی مجبوری جنے سربا تا ٹول عمر دا پارا دا خلقو مخ کے ٹر شی تا خپل کور تور سرو باندی تا حیارو پٹے خوروے او زمون پشانت مجبورا تا خپل خپو خوری گنے یو غربو لاچار چنے چی دا غمونو پا سمندر کی دوبا دا او دا غمونو پنجرہ کی راگی ردا پکار خدا رے چی تاسو اگا دا غمونو پنجرہ نازاد کے تاسو آغا غریبی و بیوس جنیلا یو سپک نمبر کوی اخیر ولی تی مطلب خبر کوا ما پا چا بانی تور داغ لگوی دی با ما دی داغ لگولی دی با ما باندی
او داسې داته را باندې لګولې دي چې ټول عمر کې بم پاک نشي. او دا هغه داغ نوم دی سورا. او سورا او دا بدنامه دا تور داغ دا کم نوم چې نو خو دولت قبول شي او نه زمونږ د اسلام قانون. पथी लगे दिल दीदी दुनिया रना नो गोरी सीमा पस्तरों की पथे लगे दिल मास्तर बोला बच का نن مې خپل پلان نه کم نه غړلې همیشه مې خپل پلان نه لړ مقام درکړې فوزنن تانه وسه غواړم کته را ته راکی باچا ما خو تر نن تاریخ پورې دا ته څه خبرې کمم نه دې محسوس کړې وایا وړ دې سدي څه غواړې ما ټول عمر ستا په اشاره د خلکو د اولادونو سرونه پرې کړې دي خدای هم درته نه دی ویلي چې دې ګناه صدا خزنن تانه دیو گناگار بنده دو گناهونو بخنه غوارما تا بس ما بخاطر عزیز بخیر سمکا و اسمان خیوزه که ریشی خود سلطان را دی هست چره نشی بد دیده را چا خبرا چه ندی نمورا نو مارو هر ترورا سماس دی ستا سکر ارنو سکر دا بیغرته دا خبر اوکرا بویا وای چې چانو یې ردی زموږ په ماشوم ټوب کې دومره سوس نیم تر دی چې چانو یې ریګم سکندر زما ورور نو زه سکه ورور نه ماته کم نه وو زه دې هم ماشوم یې جلې وخت دې ته مجبور کړم ما چې چاته به اجازه ورنه کوم چا دا جلې د بدو په دې بدلوم دې کو تر ولې ها دا خبره ده ها دا هغه جلې په هیڅ کې سلطان په مقابل کې بغاوت وکړو زما په مقابل کې بغاوت وکړو دا خبره یاد ساته چې زه به تا دا سپیرې جنې اے شمشتا هیڅ څه نه ده قسمت دې خدای چې ستا په ما ډېر سن لدی کنه نو په دې خبر باندې بده نو ستا جیب پرې کړو ما په یو خپل مرګ ته وځو لري کار چې زما په مسکه مداخله وکړه نو د خپل د مرګ زموږ په خپل وي تا د شل کالو پلاتو مو زیتو د یوی جنې د پارا د یاد وستو ختم رمې ورا کدا پلان تر دې راغله کې نو پلان را ته ما جوړېګا او زه به هغه جنې په هر صورت دې کوټه ته بده په نوم باندې راولم زه ګورم چې زما لار څوک پېسي خو زما مې یو خبره په خلاص وګونو باندې کدا هغه جنې په طرف چا غلط قدم کې خلو نو په خیر به ماته کوم زه به چاته اجازه ورنه کوم सुल्तान सर तंदे जंगवल द घर सर तंदे जंगवल दी
تخورا تا پلار جوڑ شے بلے گورم بدر سر ما بچا سر خبر اکڑا او زما پوره پوره یقین دی چې هغه زما مدد ضرور کوي تا په هغه باندې څنګه یقین وکړو هغه انسان چې انسان تاړو د انسان په نظر باندې نه ګوري زه په هغه یقین نشم کولی زه ګورم چې څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو دنه راځي کنه بار ولې ولاړې نه نه مهرباني زه دې په خطر راغلی ما چې تاسو ته وایم چې ما غکور هغه واشه انسان د ټل لپاره پیښ دی او تاسو هیڅ فکر مکوئ ساس د کور په طرف به هیڅ وګم په چپ سترګو نه ګوري خدای دې عباس ساته ته د سلطان نه بیل شوې دا غنه خو به نه هر ازمري جوړ شوی وي اسنه چرتا غزمونګه په قربان دي حمله نکی سلطان چې سلطان او په بادشاہ سلطان دا غیلا سونه اوس قطه شو هغه یې سم نشه کوله خو بیا هم انسان دی کوم خبر اشوا خدا زما کار دی ما ته ټلیفون تا سمونګه پاره دومره غټه قربانی ورکا نو بیا مونږه مخانیو تا سم پور نشته دی ته نن نه بته دل ته موږ سره زموږ کور کوسیږي نه نه زه همدلته ستاسو تر څنګ اوسېږم زه نه غواړم تاسو پسې خلک خبرې وکړي او تاسو د خلکو له خندا شئ زه همیشه ستاسو عزت غواړم ستا چې څومره زموږ عزت وکړو ستا د خدای هغومره عزت وکړي او ها مننه څه ځکه نه وایم چې مننه سره احسان ختم شي ته نور هیڅ فکر مه کوه سلطان سره به څه زما دوی به تر کومه دلته باندې وي ګوره مشره یو ځل بیا وشه او ورته ووایه چې د بدو دا خبره ناممکنه کېدای شي په زړه کې الله تعالی سره هم واچوي زه پوهېږم سلطان د لارې سړی نه دی هغه ما ته معلوم دی هغه به هېڅکله همدلته غاړه کېږدي هغه همیشه د خیر نه په شر کې خوشحاله دی زما خو اوس چاره نشته زه مجبور یم چې یو ځل بیا ودرته ورشم د ضرورت نشته ده دا راته ووایا چې کله درشم چې زما امانت ما ته وسپارې کوم کار چې نه خدای مني او نه رسول هغه ته مونږ څنګه غاړه کیږو تا څه خو نه کیږي چې د انسان د ژوند لپاره مونږ سترګې پټ کړو او حرامو ته حلال وایو نو بیا زما خبره خلاص غوګونو باندې واورا چې سهار او مازیګر خو یو ځای کېږي شي خو د سلطان کړي فیصله هیڅ چیرې نشي بدلې دي ها
بیا دا پارا زما حجرے تا بہت ضرور رہا نشے چی تر سو پورے دے پر لور پا بدو کینے را کری تی خوششی نوم بد شی آخر کے دیش خان دیوشی نوم چی بد شی اگر اس کے نام خرکی دیش خان سے او بیچی ہو جنے پا بدو کینے را شی آگی دا سو پخ نظر بھی زستا سونا پا بدو کے جنے دی دا پارا دل دنا را والم چی ما تا دی نسیدون ہوکی زی دی دا پارا را والم چی شپا ورس پیا وکم زور خان چی دا چا دا پارا دا مالو پا بدو کی غواری اگا ہم دا بدو خلاف تے تا دا مالو چار پارا غواری سلطان لا دمر زور ندے چی دا خزو دا کولو ندے زی زان لا غوارم زان لا زی دا باجا ماجا پا قیسا کی نیما ران دیتے ہیں چی تو تنور ان پکی وار کے زد مکا وار جمعو دے کلوارو مکا وار دخلے نتو شوی لارے سو پفلا بیر تنرہ ما تاسو د خپل فیصله وی که قبول مو وی خو روغ به وکړو کنی په زور کې سلطان د چانه کم نه دی که زما فیصله منظور ای نو بسم الله دا کنی په خوله لاس کې ده او ځای درته نه ځای سلطان سے پیسہ لاؤ کا ہمارا زڑی خبر ہے او کہ تم نے بھی خبر ہوا لومڑی کو ماتا دو وایا چہ تا تے سند پتہ لگی دا چہ جس کا شاتہ ولاڑے تا کو سر کے پتہ نہیں کنا سوتے دے چا انتظار واسی نو اگے دے اگے قدموں نہ پئی چارہ سوت دا اشتیا تا سما انتظار کولو ولے تے شک گڑے زما پستر کې وګورا زما پستر کې دا سخت کاری اخو ماته کتو سره پتو لګی دا چې ستا پستر وګ کې سدي وایا صفای راته وایا چې زما پستر کې سره دی موږ د کلی ساده خلګو او ساده خبر پويګو ستا پستر وګ کې ما خپل ټول ژوند دی دو او یقین مې ده باندې زته راځي چې زما د خاطر ته هر څه پرې غوستل نو زمنن تاسو لري دا لوس کوم کس تا ده خاطر با دنیا هر مشکل تو ادری گم زمان بتا یقین دی او دل در آتک سر دی زمان یقین پا حقیقت بدل کر خوز دار آتو ہے چی زمان ده اولین سوال جواب را کبی اب کنا آقا پا خبال خبر اٹیم بلار دی او دا سوچن کئی جی پا بدل کی باغا ما خوز زان ده پارا غواری او زفوی گم چی سلطان سر باید سوکو آقا پا دی تولی لکیو ناسور دی او دا سناسور ختمون بار افغان پر دے سلطان پا جوان کی لاس والو والا بغیر دا باچان بلے سوکم نشکی دے او سوک چی دا سلطان پا سلطنت کی لاس وئی دا سلطان دا غم مرک واری مرک سیبا دا باچا مرک پا منبان پرس شو پرس او دا سلطان دا اصول دے چی دا ناکام سری مخت قتلم نخواری او که ناکام راغ لے نو یو بدر پا کم جوانده اینا بریده یو اشکر لسون اخبری زاران کاری ادا کارون سم را سپک کوئی ادی کارون نا تو باو باسی پا دی کی وم خیری چار دشم چیلو واچه بی دوخی جی ستاسی دوار مر زمان پلاس کی در زمان پلاس کی نوزی که خوش تازو در بند مکان پشکل زمان مخیتا ولان استای حالو تاس زند در مرک پرختی وی نو بیا خوب هم ځان سره ضرور کفن راوړی ځکه چې موږ او تاسو کې یو څه د کفن ضرورت پیدا کړي
انتظار کوا خو چې کله ته د قانون په درشه کې نه یې هلو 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 سوشه زړګیا ته دومره غصه کې ولې نه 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 په غصه کې نه یم اوسې بعض وخت سوچ کوم دا ځینې انسانان چې په موبایل خبرې کوي دې داسې غړي لکه چې په دنیا کې یوازې ازمرد ځې خیر ته پرېږده دا خبرې ته ووایه ته څنګه راغلې تا دې دنده زړه مې ویل چې تا سره مې لوشم ځکه راغلم ولې زه بې وخته خو نه یم راغلې که بې وخته راغلې م نو زه معافي غواړم نه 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 ته بخښنه پرېږده ښه شوه چې راغلې زما هم ډېر رایادېدې زړه خو مې ویل چې تا ته زنګ ووهم خو بیا مې ویل چې کېدی ستا موبایل بل چا سره دا کله نه چې ما چاګل پانی له نمبر ور کړی دی ته هغه ورځنا ګل پانی سره موبایل دی ها ها نو ګینه غي دوړم د مینی په سمندر لوشوا او
دا مینه خدا چې بچای د غلطی نه په صحیح لار روان کو. بچا مازغه دی سر تر اخلی دیو کنه زپویدم چې یو ورځ با تخ پیمانه گی او سما خواته برازی بچا چې کم کار کوي نو اول ځان سره فکر کوي نن ما فکر کړی او خپل یو مقصد لپاره ستا مخې ته راغلی. یو مقصد؟ څه مقصد لپاره؟ بادشاہ چې چا پسې تماشا وباسي نو بیا خو ته پوهېږې چې صرفه نه کوي. دا واخله ځان پورې وتړه خبرې به نه کوې. ګوره ته به لاړ شي ما سره وزې ته او عزیز ته به بخښنه وکړي. که نه نو د یو بټرې خبره ده غوښې به دې څوک ونه ګوري. دې ته څه ضرورت دی؟ زه خو اوس په خپله تلمه وزې ته او هغه ته مېبرا کوله او چې هغه پوزه کې زه خو هېڅ هم نشم کولی. د عقل نه د کار واخله بیا ته که لږه چالاکي دې وکړه نو بیا خو ته پوهېږې چې بادشاہ څوک دی. مخکې شه مخکې شه. دشمنی په در باندې نه خوري او بیا د عزیز اشاره نه زما غړی په خطا کې مړ شوی و. زه هغه بخر غواړم چې حق په دار باندې وسپارلی شي. زه ډېر خوشحاله شوم چې ستاسو د خولې نه مې دا خبرې واورېدې چې تاسو به خو نه زموږ په کیس کار نشي. تاسو موږ له یو اقرارنامه لیکلې راغلې. اوی صاحب په ټولو خلکو ته معلومه شي چې سلطان خوبره ښه سړی دی او څومره ښه کار یې وکړ. امیر صاحب تاسو دی نه په خط واخلئ. جرګه کاږه دی ما ته وګوره د سلطان دنده د فتا بوته او دنه د اقرار یې خپله ګوره سلطان پاچا دا د اندورو کورنه څنګه کوران دا سړی څه په دې کې څلور څه نه لري. حال به درته لوستا وایم اوس پرېږده چې خط یې واخلي. او ګوډپاله بچی به
रानी तम दिल डुबाए तमा खुले रानी तम दिल डुबाए तमा खुले रानी फमाइसान मकावा फमाइसान दोवर कुठवाला ना प्रदेश वादीराला डाल जोकरा डाल औ देर गुजार को मुकाबल के दरवले मा तू उमर मा गठली थी हता खोली ता ए सेबियाम ताते मशवरा दर कोमा सीधी बेजा खबर न लास बखला कनन तो खो पेगे चे बाचा कम कर को वाली हा सर तर सही पुश वे तब बे कोएगे जे सुदा प्लार चाव वजो सुदा प्लार मा वजो मा मेरा पार में वो जरो चित्ता जमा लला संसार से उत्तर को जमा लला संसार से चित्ता जमा ने न्याय में रखी और हाँ सब अनुभव हाल सो गोई नम बचावा ने बचित्ता ना तड़ा ला और कदम रने रे और समय का सोरे से न ब्याराचा और फ्लासे का मासर पवार की दी और हाँ यह खबर में पड़ा हुआ आगामी से तो दिमु आया कि सकवले से सही सलामत कूर्ता बोलेगा मुबारक से मुबारक है के कर सर कर लेगा वेदा मेगी से मर ब्रशी नु दागो वसरी मुशी सुल्तान उस मर रागले ने बादशाह रदे नमक की शागा बागी बानी सो की राजा चिजान बरसो राजा यार राजी अंधेरा खुदर दावादो का अबे यो प्लास्टिक लेके वाला पकाने सुरा तैयार है बगैर
سلطان چرته ده تاسو دلته سلطان را غوښتي یې خو په تمه درته سکندر دی تاسو بلته ورشئ هغه ستاسو مشر او خپل مشر څوک په انتظار نه پرېږدي بېنیرتو Yeah!
כדה באז דיר וצ'טואל ואתי חוץ אסתרי אשנו אחר זמקי לרעני אהווס בה איתה זמקי טלטה זר אסון זר חנו תחזמה פלרמה שלאו אה?